سلام می قبول کئ ساکب جان یو زلی بیا ساسو په خدمت کې حاضر دی امید ساتم ټول برو جوړ خوشاله وي را سره لقمان هم موجود دی لقمان لقمان په خیر راغلی ستړی مشي السلام علیکم ساسو ټول ویور ته سپیشل سلام وی روان یو جی د صدر په سفر باندې صدر ته روان یو صدر خو مجید تاسو ټول کتلې او مې راځي نن موږ سره وګورئ ډیر مزه به درکې خوند به واخلئ پیښور صدر بازار ته مونږ انټر شو گاڑی پارک کو ایشا د پارا موږ سندل هم اخلو مونږه یو سټ روډو سټیمینګ د پاره او دلته راغلو پوارا چوک تے صدر بازار او شاپنگ امو کو اوس روان یو کم سوٹ ما سٹیمنگ دپاره پریخی دی هغې پسې ورځم ښه دي دا هغه سوٹ دی کم چې ما سٹیمنگ دپاره پریخی وو یا الله ته پکې خیر واچې عائشه هم را سره ده او بیا گاڑی والا صبر هم نہ کئی ادری گمنا
را روان را باندې را روان په موټر سایکل والا را باندې را خوشې دي خلکو کې سفر نشته دي برداشت دا هم ډیر خوشې دي ګوره ها ځان کې برداشت را ولې وړه شانتي خبرونه کم چې ما تاسو سره شریک کړه صدر دومره خوله جوړ شوی دی که تاسو وګورئ پارکینګ یو صحیح ترتیب سره او بیا ما گاډي پارک کو او زه پکې پیدل وګرځیدم نو یقینو که زما اکسرسایز هم وشو واک وشو دا د صحت لپاره ډیر مهم دی د ټولو کتونکو ډیره زیاته مننه کوم خوشاله اوسئ اوس ورکې خپل ورور ثاقب جان ته اجازت د الله پامان.